په امریکا کې یو ډاکټر و، هغه یو مسلمان سره یارانه وه. انګریز هم ریسرچ کوي، مونږ کتابونه ګوري، مونږ هغه ګوري. هغه وی چې دا مسلمان ما ته وایي چې زمونږ په کتاب کې هر شی شته دی. نن زمونږ هسپتال ته یو کیس راغی، ملګري ته ووی کیس داسې یو توجه مو شته د قرآن غور متعلق درته وایم چې الله په ده کې څنګه باریکي ښودې دي، خو چې موږ مسلمان نږدې نه ورته راځي. ما عزتمندو وایي ته وایې چې زمونږ په قرآن کې هر څه شته. زمونږ هسپتال ته نن ښځې راغې، دواړو ډیلیوري کیس و، یوې بچی وشو بلې بچی وشوه، نرسونه بدل شول، میندې بېهوشه دي. دا پته نه لګي چې الګ د کمې ښځې دی، جنۍ د کمې ښځې دی. تا قرآن دې متعلق څه وایي؟ قرآن څه وایي چې الک مور کمه دی، جنۍ مور کمه دی؟ تا په قرآن کې وایي دا شته؟ یاره زه خو نه یم خبر، خو زه خپل مولوي صاحب نه تپوس وکړم. راغی خپل مولوي صاحب پسې، یاره جي فلاني هسپتال کې داسې دوه ښځې بېهوشه وې، اولاد یې پیدا شو، نرسونه بدل شو، اوس دا پته نه لګي چې الک مور کمه دی او جنۍ مور کمه دی. مونږ قرآن دې متعلق څه وایي؟ اوس دا هم په قرآن کې شته، خو دې پر علم پکار دی، دې پر عقل پکار دی. الله فرمایي حل من مدکر، څوک شته چې په دې قرآن کې غور وکړي. او بار بار فرمایي فاعتبروا یا اولی الالباب، غور کوئ ای عقل خاوندانو په قرآن کې. ما عزتمندو چې عالم ته دا خبر وکړه، هغه ورته وخندل، وایي دا خو ډېره اسانه مسله دی، قرآن کې د دې ذکر شته دی. وایي چېرته دی؟ وایي مور او پلار نه چې څه میلاویږي اولاد ته دې ته څه وایي؟ وراثت وایي. څه ورته وایي؟ وراثت. نو نر ته دوه حصې میلاویږي او ښځې ته یوه حصه میلاویږي. قرآن دا تقسیم بیان کړی دی. تاسو وګورئ چې کومې زنانه پۍ ټینګې وي، پۍ زیاتې وي، دا به د هلک مور وي، او چې کومې زنانه پۍ کمې وي او نری وي، دا به د جنۍ مور وي. او دوی خو دا خبر ومنله، خو چې کله بیا ساینسي تحقیق وکړو، ساینسي تحقیق کې هم دقه شانتې خبر نه وه. نو قرآن کې هر یو شی شته دی، خو قرآن دپاره به قرآن خوانو ته ورځئ، قرآن خوانو ته به ورځئ. نن په کوڅه کوڅه مونږ سکولونه دي، خپل بچي ور روان دي، خو دین ته مونږ خپل بچي نه رالیږو. مونږ مدرسې شړې شوې، او دا انګریز یو داسې پلان جوړ کړی دی مونږ ته، پلان چې دا مسلمان به رو رو مونږ ختمو، رو رو به ختمو، خصوصا چې مونږ له دوی نه قرآن والو. برې صغیر پاک و هند کې یو وخت داسې راغی چې برطانیې خلکو زور راغی، مسلمانو نه به جماعتو کې قرآنونه راخیستل او اوبو ته به غزارول. یو عالم دین دی، جماعت کې ناست دی، بوډا ضعیف العمر سړی دی، سترګو نه اوښکې را روانې دي. یو داسې ماشوم لکه دا هلک چې دی پې باندې تېرېدو چې ویې کتو، مولوي صاحب سترګو کې اوښکې دي، ورته راغی اتحیات په شکل کې کېناستو. مولوي صاحب ولې جاړې، ولې خفه یې، څه مسله دی، څه ضرورت دی درته راوړم؟ وایي هېڅ ضرورت نشته دی، بچا ته نه خبر. برطانیې اخبار دا خبر چاپ کړی دی چې مسلمانو قرآن پاک چېرته کور یا جومات کې پاته نشي، ما مخې ته قرآن پروت دی، زه دا سنبالولی نه شم، داسې نه چې دار پسې راشي او دا قرآن رانه والي. ماشوم ورته ودرېدو، مولوي صاحب ما وله واوره، وایي څه دي؟ ما عزتمندو الحمد نه شروع کړله. اولنۍ سپاره مکمله ورته ووې، ورته مولوي صاحب یوه سپاره دې واورېده، الله په ذات مې دې قسم وي دقسې 29 سپارې نورې په دلته په سینه کې پرتې دي. انګریز که وباسي ودې باسي که نه، سینې د مسلمان نه به قرآن څوک وباسي. مونږ خو په سینو کې ځای ورکړی دی قرآن ته، مونږ خو قرآن په خپلو سینو کې ایښولی دی. الله محبوب فرمایي هغه سینه وران کور په مثل دی چې کوم کور وران وي او خاشاک پکې پیدا شوي وي، څوک د یرې نه نږدې نه ورځي، هغه سینه د وران کور په شان دی چې په کومه سینه کې قرآن نه وي. فرمایي قرآن خامخا په خپله سینه کې ږدوئ. دا یو داسې کلام دی چې په ورځ د محشر به رب کریم په حضور باندې ستا او ما شفاعت کوي، ستا او ما شفاعت کوي. یو داسې بهترین کتاب